ابو نائله د خپل خبرو په مابین کې دا هم ورته وویل چې زما سره دغه زما د رایې او نظر نور ملګري هم شته او زه غواړم چې هغه هم تا ته راولم او ته یو څه خواړه پر خرڅ کړې او براعت یې هم وکړې. اوس نو په دغه خبرو کې محمد ابن مسلمه او ابو نائله د هغه خپل مقصد دپاره کامیابه شول. هغه دا چې اوس دوی کولی سي چې وکعب ته د اسلحې سره ورسي او د ځان سره ملګري هم ورسره بوزي، ځکه کعب هم د اسلحې په وړلو راضي سو هم د ملګرو په وروستلو. یوه شپه چې د سپوږمۍ په رڼا روښانه وه او دا د هجرت د 3 کال د ربیع الاول د میاشتې د 14 شپه وه. دغه ډله ورسول الله صلی الله علیه و وسلم ته سره راټوله سوه او د خپلې نقشې د عملي کولو اراده یې ورته بیان کړه. رسول الله صلی الله علیه و وسلم هم تر بقیع الغرقده پورې د دوی سره راووتل او بیا یې ورته وفرمایل په بسم الله سره رهیسئ او ویل الهي د دوی کومک وکړي. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم خپل کور ته ولاړی او هلته یې لمونځ او د خپل رب سره مناجات کاوه. دغه 15 نفریزه ډله رهیس وه تر څو چې د کعب ابن الاشرف وقلا ته ورسېده. د قلا د باندې څخه ابو نائله ورغږ کړه. کعب ولاړ سو چې ورته راکښته سي. د کعب ښځه چې په دغه نږدې وختو کې یې غوښتې وه ورته وایي د شپې په دغه وخت کې ته چیرې ځې او ما داسې اواز واورېدی لکه د هغه څخه چې وینې څڅېږي. کعب ویل دا زما ورور محمد ابن مسلمه او زما رضعي ورور ابو نائله دی او یو باعزته شجاع سړی که د چړو وهلو ته وغوښتل سي باید دغه دعوت قبول کړي. او بیا نو کعب په کبر او غرور د قلا څخه په داسې حال کې راکښته سو چې ډېر عطر یې استعمال کړي وه او د سر د وریښتانو څخه خوشبويي پورته کېدل. د کعب تر راوتلو د مخه ابو نائله خپلو ملګرو ته ویلي وه کم وخت چې کعب راسي زه تر وریښتانو نیسم او وریښتان یې بویوم. هر وخت چې تاسې په دې پوه سواست چې ما تر وریښتانو ښه ټینګ ونیوئ نو یې په تور وهئ. اوس چې کعب راکښته سو تر څه وخته یې د هلته خبرې سره وکړې او بیا ابو نائله ورته وویل یا ابن الاشرف نه غواړې چې شعب العجوز ته ولاړ سو او دغه پاته شپه هلته مجلس سره وکړو. کعب ویل ستاسې خوښه ده. نو سره رهي سوه. پر لارې ابو نائله ورته وایي تر دغه عطرو چې نن شپه تا وهلي دي خوشبویه عطر مې نه دي لیدلي. کعب د دې خبرې د اورېدلو سره په فخر وویل زما سره د عربو تر ټولو ښځو خوشبویه ښځه ده. ابو نائله ویل اجازه راکوې چې سر دې بوی کم؟ کعب ویل هو. ابو نائله لاس د ده په وریښتانو نه ایستي ده یې وریښتان بوی کړه او د ده ملګرو یې هم وریښتان بوی کړه. تر یو څه تګ وروسته ابو نائله ویل زه غواړم چې بیا دې وریښتان بوی کړم. کعب وایي هو بویه که. ده چې یې لاس په وریښتانو ورننه ایستي ټینګ یې تر وریښتانو ونیوی او پر ملګرو یې غږ کړه وهي یې دا د الله دښمن. په دغه وخت کې د شاوخوا څخه په تورو ووهل سو مګر دې تورو د کاره وانه چاوه. محمد ابن مسلمه چې یو تبرزین ورسره و په هغه یې ووهه څو دغه د الله دښمن ووژل سو. خو د دغه وهلو سره کعب یوه دونه لوی چغه وکړه چې شاوخوا ټولو خلقو واورېده او داسې قلا نه سوه پاته چې پر هغه دې اور نسي بل. خلقو د قلاو پر سرو اورونه بل کړه چې دا د جمع کېدو او آماده کېدو علامه وه. د مسلمانانو 15 نفریزه ډله د مدینې منورې پر طرف رهي سوه. خو په دغه نفرو کې حارث رضی الله تعالی عنه د خپلو ملګرو په تورو زخمي سوی و او وینې ځینې بهېدې. د خپلو ملګرو تر شا پاته سو. هغه نور ملګري چې حرة العریض ته ورسېده ویلي ده چې حارث د دوی سره نسته. نو یې یو ساعت د هلته انتظار ورته وکړي څو هغه هم چې کرار په دوی پسې و راورسېدی. حارث یې پر اوږو ورسره واخیستی څو وبقیع الغرقد ته ورسېده او هلته یې په لوړ اواز تکبیر ووایه. رسول الله صلی الله علیه و وسلم د دوی تکبیر واورېدی او پوه سو چې کعب یې وژلی دی. رسول الله صلی الله علیه و وسلم هم تکبیر ووایه. کم وخت چې اصحاب کرام ورسول الله صلی الله علیه و وسلم ته ورورسېده رسول الله صلی الله علیه و وسلم ورته وفرمیل افلحت الوجوه یعنی کامیابه سولاست. دوی ویل ووجهک یا رسول الله او دغه پاغي سر یې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په مخ کې پر مځکه وغورځاوه. رسول الله صلی الله علیه و وسلم د الله عز وجل حمد ووایه او د حارث پر زخم یې ورتو کړه. هغه زخم ځای پر ځای جوړ سو او بیا یې هیڅکله تکلیف ورنکړي. کم وخت چې یهود د طاغي کعب ابن الاشرف په وژلو خبر سوه د دوی په عنادي او حسدي زړو کې نوره هم ډېره ډېره سوه او په دې پوه سوه هر هغه څوک چې امن خرابوي په خلقو کې تشویشونه پیدا کوي د خپلو وعدو او عهدو احترام نه کوي که نصیحت فایده ورته ونه کړه نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم د هغو په مقابل کې د قوت د استعمالولو څخه هیڅ دریغ نه کوي. نو یهودو د دغه خپل یاغي او طاغي مشر په وژلو هیڅ هم ونه ویل بلکې نور هم آرام سو او پر خپلو عهدو یې د وفا کولو اظهار کاوه. دغه افعی ماران په تلوار په خپلو غارو ننوتل چې په هغه کې خپل ځانونه پټ کړي. په دغه ډول سره رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر یو څه وخته د داخلي خطرو څخه وهغه خارجي خطرو ته تر یو اندازې فارغ سو
کوم چې تر مدینې منورې د باندې د پیښېدو توقع کېده. او مسلمانان د ډیرو هغه داخلي ستړیاو څخه هوسا سوه چې کله ناکله به ورته پیښېدې. او په دغه وخت کې یعنی د بدر او احد په مابین کې د حضرت علي ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه واده د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لور حضرت فاطمه الزهراء رضی الله تعالی عنها سره وسو. او دا هغه مشرف ترین او مکرم ترین واده دی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لور حضرت فاطمه الزهراء هغه چې په شرف او عزت کې به د دې مثل ډیر لږ وي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اکا د زوی او هغه نږدې ملګري سره کېږي. اوس نو د فروع یا بحران د غزا بیان به درته وکړم. ورونو تاسې ته معلومه ده چې د هجرت 3م کال داخل سو. نو د هجرت د 3م کال د ربیع الاخر په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په یوه بله جنگي دوره د 300 نفرو اصحاب کرامو په ملګرتیا د مدینې منورې و جنوبي طرف ته د قریشو و یوې قافلې ته چې د یمن څخه رارهي وه ورووتې، چې دغه مځکې ته بحران ویل کېږي او د فروع په منطقه کې واقع ده. څرنګه چې قافله د مخه راتېره سوې وه نو جنګ ونسو. خو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه وتلو په سبب کې روایتونه مختلف دي. څوک وایي چې د قریشو قافلې ته وروتلی او څوک وایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته خبر ورسېدی چې بني سلیم د مسلمانانو د جنګ دپاره سره جمع سوي دي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغو تر حملې د مخ ورووتی. بني سلیم چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ورتګ خبر سوه سره وپاشل سوه او لاړه. خو اول روایت صحیح دی ځکه د بني سلیم کورونه د فروع و طرف ته نه دي بلکې بني سلیم په نجد کې پراته وه. بیا نو د زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه سریه یا ټولي. دغه سریه هغه آخرنی او کامیاب ترینه واقعه ده چې د هجرت د 3م کال د جمادی الاخر په میاشت کې د احد تر غزا د مخه پیښه سوه. د بدر تر غزا وروسته و قریشو ته لوی تکلیف او تشویش پیښ سو ځکه قریشو نه صنعت درلودی نه زراعت. نو د دوی ټول ژوند په تجارت سره و او مهم تجارت یې د شام و طرف ته و. خو مدینه منوره د شام په لار کې ده، یعنی مدینه منوره د مکې مکرمې او شام په مابین کې پرته ده. اوس نو قریش خپلې قافلې په بېغمه زړه نسي لېږلی ځکه قافله باید خامخا د مدینې منورې پر لار تېره سي او هلته یې مسلمانان راګرځوي. نو خود قریش په غم او تشویش کې دي. صفوان ابن امیه هغه چې ورور او پلار یې په بدر کې ووژل سوه. قریشو دغه صفوان د دغه کال د تجارتي قافلو د مشرتوب لپاره انتخاب کړي. اوس نو صفوان و قریشو ته وایي محمد صلی الله علیه و آله وسلم او د ده ملګرو زموږ تجارت پر موږ بند کړي. موږ نه پوهېږو چې موږ د ده په اصحابو څه وکړو او د ساحلي لارو خلق هم ټول د ده ملګري سوه. اوس زه نه پوهېږم چې پر کومه لار ولاړ سم. که موږ د دې په خپلو کورو کې پاته سو خپله سرمایه خورو هیڅ شی نه راپاته کېږي. او تاسې پوهېږئ چې په مکه مکرمه کې زموږ ژوند په تجارت سره دی چې په دوبي کې شام ته ځو او په ژمي کې یمن ته ځو. په دې موضوع بحث وسو. څو اسود ابن مطلب و صفوان ته وویل د ساحل لار پرېږده او د عراق لار ونیسه چې دا ډېره اوږده لار وه. یو وار به قافله د عراق پر طرف تله او بیا به د هغه ځای څخه په نجد کې تېرېده بیا به شام ته تله چې دغه لار د مدینې منورې په شرقي طرف کې د مدینې منورې څخه ډېره لرې تېرېده او قریشو ته دغه لار هیڅ نه وه معلومه. نو اسود ابن مطلب و صفوان ته وویل چې فرات ابن حیان در سره ملګری چې هغه دغه لار درښیي. قریشو د دې قافلې خبر ډېر پټ ساتلی و. هیڅوک نه و خبر چې قافله کله او د کومې لارې څخه ځي. خو سبحان الله الهي قدرت دی د دغه قافلې او د تګ د لارې خبر مدینې منورې او مسلمانانو ته ورسېدی. هغه داسې چې یو د مسلمانانو څخه چې سلیط ابن نعمان نومېدی چې مسلمان و په کفارو کې د جاهلیت د وختو څخه یو اشنای درلودی چې د هغه نوم نعیم ابن مسعود و او مشرک دی. دغه نعیم ابن مسعود د خندق په غزا کې ډېره جالبه قصه لري چې پر خپل وخت به درته بیان سي او هغه وخت مسلمان سو. خو اوس دغه نعیم مشرک او د کفارو سره دی. نو سلیط ابن نعمان مسلمان د نعیم ابن مسعود مشرک سره د شراب چښلو په مجلس کې ناست دی او شراب سره چښي. البته تر دغه وخته شراب نه و حرام سوي. نعیم ابن مسعود نشه سو او دلته د قافلې حال پوره معلوم و. د نشې په حالت کې پر خبرو راغلی د قافلې د لیږلو حال بیانوي مګر سلیط نه دی نشه. ده بیا په پوښتنو شروع وکړ څو د قافلې پوره حال یې په تفصیل سره ځینې معلوم کړي چې کله رهي سوه او پر کومه لار ځي څو نفره او څونه مالونه ورسره دي. کوم وخت چې سلیط پوره معلومات حاصل کړه نو فورا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی او ټوله قصه ورته بیان کړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم ډېر ژر یوه سل نفریزه ټولۍ جوړه کړه چې مشر یې زید ابن الحارثه رضی الله تعالی عنه
زید هم په ډیره چابکي سره د قافلې لارې ته ځان ورساوه چې پر قافله یې ناببره په داسې وخت کې حمله وکړه چې هغو په نجد کې د یو اوبو سره اړول چې هغو اوبو ته قرده ویل کېده. مسلمانانو ټوله قافله ونیول. صفوان او د ده ملګرو چې هیڅ دا فکر نه کاوه چې مسلمانان دې په لار کې ورته ولاړ وي نو بې له تیښتې بل څه نه ور پاته. کفار د عراق پر طرف رهي وه. مسلمانان هلته څه غواړي؟ دا هیڅ امکان نه لري چې مسلمانان دې په مخه ورسي. دوی په بېغمه زړه اړول چې ناببره حمله پر وسوه. نو صفوان او هغه د قافلې ساتونکي بې له کم مقاومته ټول وتښتېده. قافله یې سره د هغه مالو چې پکښې وه پر میدان پرېښول. مسلمانانو ټوله قافله په غنیمت واخیسته. 100,000 د سپینو زرو درهمه، اوښان، مالونه، ټول شیان چې دا و مسلمانانو ته لوی غنیمت. حتی هغه د قافلې لارښوونکی فرات ابن حیان یې هم بندي ونیوی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پس له هغه څخه چې د قافلې څخه خمس ویستی نوره قافله یې د ټولۍ پر افرادو تقسیم کړه او فرات ابن حیان مسلمان سو. دغه حمله پس له بدر څخه و قریشو ته یو بل غم او مصیبت سو. په دې نور هم تشویش او پریشانی زیات سو. اوس نو د قریشو مخ ته دوې لارې دي، یا به خپله سرکشي او کبریا پرېږدي، د مسلمانانو سره به د صلح او مسالمت لار اختیاروي، یا به داسې جنګ کوي چې په هغه سره خپل بایللی مجد او پخوانی عزت لاسته راوړي او د مسلمانانو قواوي داسې تت او پرک کړي چې نه پر دوی او نه د دوی پر قافلو تسلط ولري. خو د مکې مکرمې مشرکانو دغه دوهمه د جنګ لار اختیار کړه. پر دې یې ټینګار کاوه چې خپله بدله واخلي او د مسلمانانو سره د مقابلې دپاره باید پوره امادګي ونیسي او پر مسلمانانو باید د دوی په کورو کې حمله وسي. نو دغه د قافلې اخیستل او هغه نورې پخوانۍ واقعې د دې سبب وګرځېدې چې د احد غزا یې په وجود راوړه. د احد د غزا یا د یوه نیستي کوونکي جنګ دپاره د قریشو امادګي. پس له هغه څخه چې قریشو د بدر په غزا کې شرموونکی شکست وخوړي، مشران او سرداران یې ووژل سوه، نو قریش د قهر څخه سره ایشي او په زړو کې د انتقام او بدلې اخیستلو اور بل و. حتی قریشو د بدر پر وژل سوو کسانو ژړا منع کړه او ویل د بندیانو د خلاصون دپاره پر فدیه ورکولو هم تلوار مه کوئ. دا د دې دپاره چې مسلمانانو ته د دوی د درد او غم اندازه نسي معلومه. نو د بدر تر جنګ وروسته قریشو پر دې اتفاق وکړي چې د مسلمانانو پر ضد به یو عمومي داسې جنګ جوړوي چې د دوی زخم ور جوړ کړي او د دوی د انتقام تنده ورماته کړي. نو یې د دغسې جنګ دپاره د تیارۍ او امادګۍ په نیولو شروع وکړه. د قریشو په مشرانو کې عکرمه ابن ابي جهل، صفوان ابن امیه، ابو سفیان ابن حرب، عبدالله ابن ابي ربیعه هغه کسان وه چې د جنګ کولو دپاره په ډېر شوق او حماس کې وه او د دغه جنګ د کامیابه کولو دپاره هغه اول کار چې دوی وکړي هغه دا و. کومه قافله چې ابو سفیان د مسلمانانو د حملې څخه خلاصه کړه او د بدر د جنګ سبب وګرځېده، د مشرکانو مشرانو هغه قافله د ځان سره وساتل او د هغې و مالکانو یا هغو کسانو ته چې په دغه قافله کې حصه درلوده وویل: یا معشر قریش، محمد صلی الله علیه و آله وسلم ستاسې سره ظلم وکړي، ستاسې سرداران او مشران یې ووژل، په دغه مال سره د ده د جنګ دپاره زموږ کومک وکړي، شاید چې موږ خپل انتقام او بدله واخلو. هغو هم دا قبوله کړه. اوس نو دغه قافله چې 1000 اوښه پکښې وه او د سرو زرو 50,000 دیناره یې د مالو قیمت و، دا ټوله د راتلونکي جنګ دپاره کښېښول سوه. الله عز وجل د سورة الانفال په 14 نمبر آیات کې فرمایي: ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. یعنی بېشکه هغه کسان چې کافران دي خپل مالونه د دې دپاره مصرفوي چې خلق د الله جل جلاله د دین او لارې څخه منع کړي. ژر ده چې دوی به دغه مالونه د دغه مقصد دپاره مصرف کړي، خو دغه مصرفول به د دوی دپاره یو حسرت او پښیماني وي، ځکه مالونه به مصرف سي او مقصد به په حاصل نسي او بیا به په آخر کې هم دوی مغلوبه سي. پس له هغه څخه چې دغه تجارتي مالونه یې د راتلونکي جنګ دپاره تخصیص کړه، نور هم د خدای هست موضوع شروع سو او خلقو هم پوره مالي کومک وکړي. دا خو مالي او مادي حالت و چې ډېر ښه مخته ولاړی. بیا نو قریشو د شاوخوا په ټولو قبایلو کې لکه د احابیش قبیله، کنانه او اهل تهامه، نجد او غطفان کې اعلان وکړي: هر څوک چې زموږ په ملګرتیا د مسلمانانو سره په جنګ کې حصه اخلي هغه کولی سي چې راسي. یوازې دا نه چې اعلان یې وکړي بلکې په خپله ابو سفیان و غطفان ته ورغلي، هغه غطفان چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم حمله پر کړې وه او موږ یې لږ د مخه بیان درته وکړي. غطفان هم نفر ورکړه چې په دې جنګ کې د ابو سفیان کومک وکړي او بیا ابو سفیان د حبشان و قبیلې ته ورغلي، هغو هم د نفرو کومک ورسره وکړي. ابو سفیان د هر چا څخه کومک غواړي او د هر ځای څخه نفر راټولوي. حتی صفوان ابن امیه
هغه ابو عزه شاعر کوم چې د بدر په جنگ کې مسلمانانو بندي ونیوي او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بېله فدیې په دې شرط ایله کوي چې بیا به د مسلمانانو پر ضد نه جنګیږي او ده هم دغه وعده وکړه. نو صفوان دغه ابو عزه په دې راضي کوي چې پر قبیلو ګرځه او په خپلو اشعارو سره خلق د مسلمانانو پر ضد پاروه. او صفوان دا وعده ورسره وکړه که ته د جنګ څخه ژوندی راغلې دونه مال به درکړم چې په یوه وار به دې غني کړم او که ووژل سوې ستا د لوڼو نفقه د همیش لپاره پر ما ده. ابو عزه هم دغه سودا قبوله کړه، قبیله پر قبیله ګرځېدی او په خپلو اشعارو سره یې خلق د مسلمانانو و جنګ ته تشویقول. همدارنګه قریشو یو بل شاعر هم د دغه وظیفې دپاره انتخاب کړي چې هغه مسافع ابن عبد مناف الجمحي و. په خپل ابو سفیان پس له هغه څخه چې د سویق د غزا څخه په خالي لاس راغلی په عوض د دې چې مسلمانانو ته ضرر او تاوان ورسوي د خپل ډېر غذایي مواد پر لارې وغورځول او بیا تر هغه وروسته چې د زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه د ټولۍ په سبب و قریشو ته هغه مالي تاوان ورسېدی چې د دوی د اقتصاد ملا یې ورماته کړه. په دې کارو ابو سفیان او د قریشو نورو مشرانو ته دونه غم او تشویش پیښ و چې اندازه یې نسي بیانېدلی. نو ځکه قریشو د داسې جنګ دپاره چې د دوی او مسلمانانو په مابین کې فیصله کوونکی وي په ډېر تلوار او جدیت سره آمادګي نیول او ژر په تلوار سره خپل کارونه مخته بیایي. اوس چې د بدر د غزا پوره یو کال تیر سو په دغه موده کې قریشو وکولای سوای چې خپل لښکر او اسلحه تیار او آماده کړي. قریشو د 3,000 جنګي نفرو لښکر جوړ کړي چې دا په خپل قریش د دوی حلیف قبیلې احابیش او نور وو. قریشو ته ډېر لوی لښکر راټول سو. یو کال د مخه په بدر کې د کفارو شمېر 1000 نفره وو او اوس 3000 نفره سو چې دا د خلقو پر راټولولو او جمع کولو د ابو سفیان قدرت ښکاره کوي. او د قریشو مشرانو په دې جنګ کې ښځې هم ورسره رهي کړې ځکه د دوی په فکر دا کار په جنګ کې د خلقو د ثابت پاتې کېدو سبب ګرځي او د دغه ښځو شمېر 15 تنې وو. د دې لښکر د نقلولو حیوانات 3000 اوښان وه او 200 د اسانو سپاره ورسره وه. د ساتنې اسلحه یې 200 زغرې وې. د لښکر عمومي قومندان ابو سفیان ابن حرب دی. د آسانو د سپرو قومندان خالد ابن ولید دی او د ده معاون عکرمه ابن ابي جهل چې دغه دواړه په هغه وختو کې د خپلو پلرو پر دین یعنې پر شرک وو. د مکې مکرمې دغه لوی او مسلح لښکر پس له دغه ټولو تیاریو څخه د مدینې منورې پر طرف حرکت وکړي. پخواني انتقام او کامل غضب د دغه لښکر په زړو کې د بغض او عناد ورونه بل کړي وو. د دوی د حسد ډک او زخمي زړو ته تر هغو شفا نسي راتللی تر څو چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم او ټول مسلمانان ونه وژني او د اسلام دین نیست او نابود نکړي. عباس ابن عبد المطلب رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اکا چې په مکه مکرمه کې دی د قریشو دغه حرکتونه او عسکري آمادګۍ تر نظر لاندې نیولي دي. کوم وخت چې دې لښکر حرکت وکړي عباس رضی الله تعالی عنه په ډېر تلوار سره یو لیک ورسول الله صلی الله علیه و وسلم ته ولېږي چې په هغه لیک یې د لښکر ټول حالات په تفصیل سره لیکلي وو. د عباس رضی الله تعالی عنه قاصد هم د دغه لیک په رسولو کې ډېره چابکي او چالاکي وکړه تر داسې اندازې چې د مکې مکرمې او مدینې منورې تر مابین 500 کیلومتره لارې په 3 ورځو طی کړه او لیک یې ورسول الله صلی الله علیه و وسلم ته چې په دغه وخت کې په مسجد قباء کې و ورکړي. لیک ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه ورسول الله صلی الله علیه و وسلم ته ووایه. رسول الله صلی الله علیه و وسلم د حال په پټولو سره امر کوي او په خپل رسول الله صلی الله علیه و وسلم ډېر ژر و مدینې منورې ته ولاړ. هلته یې د مهاجرینو او انصارو مشران سره راټول کړه. مشوره ورسره کوي چې موږ باید څه وکړو. ټوله مدینه منوره د تیارسۍ په حالت کې ده. مسلمانان حتی د لمانځه په وخت کې هم اسلحه د ځانه څخه نه لرې کوي. د انصارو یوه ډله چې سعد ابن معاذ اسید ابن حضیر او سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنهم اجمعین هم پکښې وه مسلح د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د ساتنې لپاره ودرېده. شپه به د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د کور و مخ ته د اسلحې سره تېرول. پر هغه لارو چې د باندې څخه مدینې منورې ته راتلې د مسلمانانو مسلحې ډلې ودرېدلې د پاره د دې چې په بېخبري کې حمله پر ونسي او د مسلمانانو ګشتي پیرې شروع سوې. د هغو لارو په شاوخوا ګرځېده چې د دې احتمال و چې مشرکان دې د دغه طرفه حمله وکړي. د مشرکانو لښکر چې د مکې مکرمې څخه راووتی د مدینې منورې پر عمومي لار رهي و. کوم وخت چې ابوا ته ورسېدی دلته هند بنت عتبه چې د ابو سفیان ښځه وه و قوم ته دا مشوره ورکړه چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د مور قبر وشني او دا د قبر څخه راوباسي. خو د لښکر مشرانو دا مشوره رد کړه او د دې کار د عواقبو څخه وبېرېده. ویل که دا کار شروع سو په نتیجه کې موږ تاوانیان کېږو.
لښکر بیا هم د مدینې منورې پر لار رهي دی څو و مدینې منورې ته نږدې سو. دلته د لارې وراسته طرف ته واوښته تر څو چې د احد وغره ته نږدې یې په یوه ځای کې واړول چې عینین ورته ویل کېږي. د کفارو لښکر پر دغه ځای د جمعې په ورځ چې د هجرت د 3م کال د شوال د میاشتې 6مه ورځ وه واړول. د مدینې منورې استخباراتو د مشرکانو د لښکر خبرونه او حالات پرله پسې و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته راوړل تر څو چې دغه آخري خبر چې د کفارو د لښکر د اړولو حالات وه هم و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته ورسېده. دلته نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم یو مشورتي عسکري مجلس جوړ کړي چې په هغه کې د موقف د اختیارولو دپاره رأی او نظریې بیان سوې. خو رسول الله صلی الله علیه و وسلم دغه مجلس په هغه خوب خبر کړي چې د علیه الصلاة والسلام لیدلی. رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل ما خوب ولیدی او خیر مې ولیدی. ومې لیده چې یوه غوا حلالیږي او زما د تورې په څنډه کې مې یو مات ځای ولیدی لکه هغه غاښ چې وتلی وي او ومې لیده چې ما خپل لاس په یوه قوي زغره ننه ایستی. اصحاب کرام وویل یا رسول الله د دغه خوب ترجمه دې څنګه وکړه؟ رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل د غوا حلالېدل زما په اصحابو کې مرګ او وژنه ده. دا چې زما د تورې غاښ وتلی دی زما د اهل بیت څخه یو نفر وژل کېږي او زغره مدینه منوره ده. نو زما رایه او فکر دا دی چې د مدینې منورې څخه به نه وځو. که مشرکان پر دغه خپل ځای پاته وي په ډېر بد ځای کې دي او که مدینې منورې ته را داخل سوه مسلمانان به د مدینې د کوڅو په خلو کې جنګ ورسره کوي او ښځې به د کورو د بامو څخه جنګ ورسره کوي. دا زما رایه ده. عبدالله ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین چې و دې مجلس ته د خزرج د قبیلې د یوه زعیم په صفت سره راغلی و هغه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د دغه رایې سره موافق سو. خو دا معلومه خبره ده چې د ده موافقت په دې سبب نه و چې دغه رایه د عسکري نظره صحیح رایه ده بلکې د ده اصلي مقصد دا و چې بې له دې څخه چې څوک د ده په منافقت پوه سي دی د جنګ څخه خلاص سي. نو د الله جل جلاله دا اراده وه چې دی او د ده ملګري د اول وار دپاره د مسلمانانو په حضور کې رسوا او شرمنده کړي او د دوی څخه هغه پرده ایسته کړي چې دوی په هغه سره خپل کفر او نفاق پټاوه او مسلمانان د ډېرې سختۍ په حالت کې هغه افعی ماران وپېژني یا هغه شاماران وپېژني چې د دوی په لستونو او کالو کې ګرځېده. د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د رایې تر اورېدلو وروسته اصحاب کرامو د خپلو رایو په وړاندې کولو شروع وکړه. په اصحاب کرامو کې چې اسلامي احساسات پارېدلي وه او ځینې خو یې هغه کسان وه چې د بدر په ورځ د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره نه وه وتلي. هغو و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته د وتلو مشوره وکړه او د وتلو دپاره یې و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته زارۍ هم کولې. حتی یوه وویل یا رسول الله موږ د دغې ورځې تمنا درلوده او د الله عز وجل څخه مو په خواستو غوښته او الله جل جلاله دغه ورځ موږ ته راوسته. موږ زموږ و دشمنانو ته وروباسه چې دوی ونه وایي چې موږ د دوی څخه وبېرېدو. د دغه خلقو په جمله کې انس ابن نضر رضی الله تعالی عنه ولاړ سو. دغه انس و بدر ته نه حاضر سوی ځکه د ده دا خیال نه و چې جنګ پیښیږي بلکې د ده ګمان د قافلې و. مګر کم وخت چې هلته جنګ پیښ سو او هغه پای ته ورسېدی او دوی نه و پکښې حاضر نو ډېر خفه او غمجن سو او هغه وخت یې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په حضور یوه خبره وکړه. ویل دا اول جنگ و چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم پکښې حاضر و او زه نه سوم ورته حاضر. په والله که پس له نن ورځې څخه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د قریشو سره جنگ و هغه کار چې زه کوم الله جل جلاله به وویني. دا نه چې تاسو به وویني بلکې ویل هغه کار چې زه کوم الله جل جلاله به وویني. اوس چې قریش راغله او د احد سره یې واړول د ده احساس او حماس و جنګ ته ایښي او غواړي چې هغه خپله وعده پر ځای کړي. ویل یا رسول الله و کفارو ته وروځو. د دغه متحمسینو په مقدمه کې حمزه ابن عبدالمطلب رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اکاو هغه چې د تورې جوهر او هنر یې په بدر کې ښکاره سو. هغه و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته ویل قسم مې دې په هغه ذات وي چې پر تا یې کتاب نازل کړی دی چې تر هغو به خواړه ونه خورم تر څو تر مدینې د باندې په خپله توره د دوی سرونه ونه وهم. د ډېرو صحابه کرامو رایه دا وه چې باید ورووځو ځکه که موږ په مدینه کې کښېنستو کفار به وایي چې مسلمانان وبېرېده. نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم د رایو د اغلبیت په مقابل کې خپله رایه او نظر پرېښاوه او پر دې فیصله وسوه چې د مدینې منورې څخه وروځو او په ښکاره میدان کې ورسره جنګېږو. د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په امامت د جمعې لمونځ ادا سو. رسول الله صلی الله علیه و وسلم و خلقو ته نصیحت وکړي په جد او جهد سره یې امر کړه او ویې فرمایل
که مو صبر وکړئ کامیابي ستاسې ده. او خلق یې امر کړه چې د دښمن د مقابلې دپاره تیار او آماده سي. خلق په دې امر سره ډېر خوشحاله سول. بیا د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په امامت د مازدیګر لمونځ ادا سو. په دغه وخت کې مسلمانان سره راټول سوي دي. رسول الله صلی الله علیه و وسلم د خپلو دوو ملګرو ابوبکر او عمر رضی الله تعالی عنهما په ملګرتیا کور ته ننوتي. خپله اسلحه یې راواخیسته، دوې زغرې یې واغوستې، یعنې یوه پر بله سربیره، چې د دې څخه دا معلومیږي چې جنګ به ډېر شدید او خطرناک وي. خول یې په سر واغوستی. خول د اوسپنې د زنځیرانو څخه جوړیږي چې سر او غاړه پکښې پټ. توره یې په ځان وځړول او بیا نو خلقو ته راووتی. په دغه وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم دننه په کور کې د اسلحې په اغوستلو او را اخیستلو مشغول و، او هلته تر کور د باندې خلق د ده صلی الله علیه و وسلم د راوتلو په انتظار ولاړ وه، او په دغه باره کې خبرې سره کولې چې موږ ولې رسول الله صلی الله علیه و وسلم ووتلو ته مجبوره کړو. چې د هغې جملې څخه سعد ابن معاذ او اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنهما و، چې و خلقو ته ویل رسول الله صلی الله علیه و وسلم د وتلو اراده نه درلوده او موږ ووتلو ته مجبوره کړو. دا موږ ښه کار ونه کړي، موږ باید داسې نه وای کړي. ټوله په دغه خپل کار پښیمانه دي او وایي خبره و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته پرېږدئ. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم د کوره راووتی، دوی ورته وویل یا رسول الله، موږ دا حق نه درلودی چې ستا مخالفت وکړو. څرنګه چې ستا خوښه وي هغسې وکړه. که دې دا خوښه وي چې په مدینه کې پاته سو، پاته به سو، ستا د رایې څخه مخالفت نه کوو. دلته په خلقو کې شک او تردد پیدا سو چې ووځو که نه ووځو، مګر په دغسې حالاتو کې شک او تردد نه دی پکار. د خلقو په جواب کې رسول الله صلی الله علیه و وسلم هغه خپل مشهور قول ووایه. رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل یوه نبي لره دا نه ښایي چې د جنګ لباس واغوندي او بیا یې بیرته وکاږي تر څو چې الله جل جلاله د ده او د ده د دښمنانو تر مابین فیصله نه وي کړې. خبره فیصله سوه، نور نو شک او تردد نه دی پکار. کوم وخت چې انسان د یوه شي قصد او عزم وکړي، نور نو پر الله جل جلاله توکل کوي او په هغه کار شروع کوي. الله عز وجل د سورة آل عمران په 159 نمبر آیات فرمایي فاذا عزمت فتوکل علی الله، یعنی کوم وخت چې د یوه کار د عملي کولو ټینګه اراده وکړې، نو پر الله جل جلاله توکل وکړه او په هغه کار شروع وکړه. اوس نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم خپل لښکر و درو ټولۍ ته وویشي. اوله ټولۍ د مهاجرینو وه چې د هغې بیرغ یې و مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه ته ورکړي. دوهمه ټولۍ د اوس د قبیلې د انصارو وه چې بیرغ یې و اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه ته ورکړي. درېیمه ټولۍ د خزرج د قبیلې د انصارو وه چې بیرغ یې و حباب ابن المنذر رضی الله تعالی عنه ته ورکړي. د مسلمانانو د لښکر شمېر ټوله 1000 نفره وه چې په ټوله لښکر یې 100 زغرې درلودې. په دې لښکر کې عبدالله ابن ابی ابن سلول د منافقانو رئیس او د ده ډله هم ورسره دي. ځکه که پاته سي هغه د دوی باطني خبث او منافقت ښکاره کېږي او خلق به وایي چې بې غیرته وه. اوس د لښکر سره ملګری دی، مګر نه جنګ مقصد دی او نه د جنګ دپاره وځي، بلکې نور د نفاق مقصدونه لري چې لږ وروسته به در معلوم سي. رسول الله صلی الله علیه و وسلم د دغه 1000 نفري لښکر سره د احد و طرف ته رهي سو او په مدینه منوره کې د پاته خلقو د لمنځو د امامت دپاره عبدالله ابن مکتوم رضی الله تعالی عنه پرېښود. کوم وخت چې لښکر تر ثنیة الوداع تیر سو، یوه ټولۍ یې ولیده چې د لښکر څخه جلا وه او په اسلحه ښه مجهزه وه. پوښتنه یې وکړه چې دا څوک دي؟ ورته وویل سوه چې دا یهود او د خزرج حلفا دي، غواړي چې د مشرکانو پر ضد په جنګ کې حصه واخلي. رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل ایا مسلمانان سوي دي؟ ویل یا. رسول الله صلی الله علیه و وسلم دا نکړه قبوله چې د اهل الکفر څخه دي پر اهل الشرک کومک وغواړي. نو د یهودو ټولۍ بیرته وګرځېده. کوم وخت چې د مسلمانانو لښکر و هغه ځای ته ورسېدی چې شیخان ورته ویل کېږي، رسول الله صلی الله علیه و وسلم غواړي چې لښکر تر نظر وباسي. په لښکر کې ګوري چې هلته یې د لږ عمر یو څو هلکان ولیده. رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته دا ور معلومه سوه چې دغه هلکان د جنګ کولو طاقت نه لري، چې د هغې جملې څخه عبدالله ابن عمر ابن الخطاب، اسامه ابن زید، اسید ابن زهیر، زید ابن ثابت، زید ابن ارقم، عرابه ابن اوس، عمرو ابن حزم، ابو سعید الخدري، زید ابن الحارثه الانصاري، سعد ابن حبه، براء ابن عازب وه. دغه ټوله د 12 کلو هلکان دي. دا یې ټوله مدینې منورې ته ولېږل، ویل تاسې باید په جنګ کې ګډون ونه کړئ. یو بل هلک چې عمر یې 14 کاله و او نوم یې رافع ابن خدیج و، هغه ته یې وویل ته هم کور ته ولاړ سه. هغه ویل یا رسول الله زه ښکاري یم، نښان ویشتلی سم، قسم ده چې زما غشي نه خطا کېږي، هر هدف چې راته ووایه زه یې ویشتلی سم. رسول الله صلی الله علیه و وسلم دته د دغه نښان ویشتلو په سبب اجازه ورکړه.
یو بل هلک چې څومره نومېدی او رسول الله صلی الله علیه و وسلم ورته وویل مدینې منورې ته ولاړ سه. هغه ویل یا رسول الله وده ته دې اجازه ورکړه، حال دا چې زه تر ده غښتلی یم، که نه دغه اوس به ستا په حضور زه او دی غېږ سره وباسو، ته به ووینې چې څوک غښتلی دی. دی پرېږدې چې جنګ وکړي او ما ته اجازه نه راکوي؟ رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل ښه دی تاسې غېږ وباسئ. دوی هم د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په حضور غېږ وایسته او رښتیا هم څومره پر رافع غښتلی سو، نو څومره ته هم د جنګ کولو اجازه ورکړه. په دغه ځای کې چې د احد او د مدینې منورې مابین دی ماښام سو. رسول الله صلی الله علیه و وسلم د ماښام او ماخستن منځونه دالته ادا کړ او دالته شپه تېره کړه. 50 نفره یې د لښکر د ساتنې دپاره موظف کړ چې د شپې به پر لښکر پیره کوي او شاوخوا به پر لښکر راګرځي. د دغه 50 نفرې ټولۍ مشر او قومندان محمد ابن مسلمه الانصاري رضی الله تعالی عنه، هغه چې د کعب ابن الاشرف د وژلو د ټولۍ مشر هم او زکوان ابن عبد قیس رضی الله تعالی عنه خاص د رسول الله صلی الله علیه و وسلم ساتنه او پر هغه علیه الصلاة والسلام پیره پر غاړه واخیسته. تر سپېدو لږ مخکې اسلامي لښکر د احد و طرف ته حرکت وکړي او په لار کې یې د سهار لمونځ ادا کړي. اوس و دښمن ته ډېر ورنږدې سوي دي، دوی کفار ویني او کفار دوی ویني. په دغه وخت کې عبدالله ابن ابی منافق هغه خپله خبیثه نقشه عملي کړه، غواړي چې د مسلمانانو لښکر سره وپاشي. د لښکر درېیمه حصه یې د لښکر څخه جلا کړه او ویل موږ نه پوهېږو چې پر څه او د څه شي دپاره خپل ځانونه وژنو، او په ښکاره سره یې دا دلیل وایه چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم زما رایه پرېښول او د نورو په نظر یې عمل وکړي چې د مدینې منورې څخه راووتی، نو زه هم جنګ نه کوم. او په دې کې هیڅ شک نشته چې د ده د جلا کېدو سبب دا نه و چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم د ده نظر نه کوي عملي، ځکه د ده د جلا کېدلو سبب که همدغه وای نو ولې د نبوي لښکره سره تر دغه ځایه پورې راتلی، بلکې د هغه اول او شروع څخه به په مدینه منوره کې پاتې سوی وای. نو د دغه منافق د دغه سرکشۍ څخه اصلي او اساسي مقصد دا و چې په دغه باریک او نازک وخت کې د مسلمانانو په لښکر کې د دشمن په حضور اختلاف او اضطراب پیښ کړي چې د لښکر ډېره حصه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم څخه جلا سي او د هغه پاتو کسانو معنویات یا روحیات ضعیفه سي او دشمن د دغه حال په لیدلو سره دلاوره او خوشحاله سي. نو به دغه کار د رسول الله صلی الله علیه و وسلم او د ده د مخلصو اصحابو دپاره یو ختم کوونکی عمل وي او د دوی تر ختمېدو وروسته به بېرته وده او د ده د ملګرو دپاره د ریاست موقع برابره سي. نو خود منافق عبدالله او د ده ملګري 300 نفره د مدینې منورې پر طرف رهي سول او مسلمانانو ته وایي زه خو ځم او تاسې هم پسې راځئ. قریبه وه چې دغه منافق د خپلو ځینو مقصدو په حاصلولو کې تر یو اندازې کامیابه سي، ځکه هلته دوې نورې ډلې چې یوه یې بني حارثه د اوس د قبیلې څخه وه او بله یې بني سلمه چې د خزرج د قبیلې څخه وه، دا هم د منافقانو د خبرو تر تاثیر لاندې راغله او پسې رهي سوه. سره د دې چې دغه دوې ډلې صادقه مسلمانان دي بیا هم رهي سوې، خو الله عز وجل د دوی د زړو څخه هغه اضطراب او تشویش ایسته کوي بېرته ثابته او قائمه پاته سوې. 300 نفر منافقان ولاړ او د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره فقط 200 نفر مسلمانان پاته سول. الله عز وجل په سورت آل عمران کې د 121 نمبر آیات څخه او په نورو وروستنیو آیاتو کې دغه د احد د غزا حالات بیانوي، خو څوک د دغه آیاتو په ترجمه تر هغو نسي پوهېدلی چې د احد د غزا معلومات ورته نه وي. الله عز وجل فرمایي وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. یعنی ای محمد صلی الله علیه و وسلم کوم وخت چې ته د ورځې په شروع کې د خپل کوره راووتې او د مؤمنانو دپاره دې په احد کې د جنگ ځایونه تیارول او الله جل جلاله ښه اورېدونکی او پر ټولو حالاتو ښه عالم دی. ورونو د آل عمران په صورت کې دا هغه اول آیات دی چې د احد غزا بیانوي او الله عز وجل پسې فرمایي اذ همت طائفتان ان تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. یعنی کوم وخت چې ستاسې څخه دوو ډلو د دې قصد وکړي چې بې زړه سي او د جنګ څخه وبېرېږي، حال دا چې الله د دوی دوست او کومک کوونکی دی او مؤمنان دي یوازې پر الله جل جلاله توکل کوي. یو د انصارو څخه چې په دغه دوو ډلو کې وو وایي چې دغه زموږ رهي کېدل او بیرته راګرځېده زموږ و ایمان ته زیان او تاوان نه دی رسولی، ځکه چې الله جل جلاله فرمایي والله ولیهما، الله جل جلاله د دوی دوست او کومک کوونکی دی. او وایي د دغه آیات په اورېدلو سره زه پوه سوم چې بیا هم موږ مسلمانان یو
او وایي چې دغه آیات دغه جمله چې والله وليهما زه په هیڅ شي نه ورکوم، ځکه چې دا د الله جل جلاله د طرفه شاهدي ده چې موږ مسلمانان یو. هو موږ ضعیفه یو او رهیس وو، مګر د الله جل جلاله شاهدي لوی او د قدر وړ شی دی. کوم وخت چې منافقان رهیس وه، عبد الله ابن حرام چې د جابر ابن عبد الله پلار دی په منافقانو پسې سو او کوشش کوي چې دغه منافقان په دغه باریک وخت کې خپل واجب وظیفې ته متوجه کړي او راویې ګرځوي. ورته وایي داسې مه کوئ، راسئ فی سبیل الله جنګ وکړئ یا اقلا د خپلو ځانو څخه دفاع وکړئ. منافقانو ویل که موږ په دې پوه سو چې خامخا جنګ پیښیږي نو موږ نه تلو، ستاسې په ملګرتیا مو جنګ کاوه. عبدالله ابن حرام ځینې راوګرځېدي او د ځانه سره یې ویل د الله دشمنانو الله مو ورک که، الله عز وجل به خپل نبي ستاسې څخه مستغني کړي، یعنی تاسې ته بې حاجت نسي پاتو. د دغو منافقینو په باره کې د سورت آل عمران 168 نمبر آیات نازل سو چې رب عز وجل فرمایي وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله او ادفعوا، یعنی د دې دپاره چې الله عز وجل هغه کسان ښکاره او معلوم کړي چې نفاق یې کړي وو یا منافقان سوي وه، او دغه تلونکو منافقانو ته وویل سوه چې احد ته راځئ د الله عز وجل په لار کې د کفارو سره جنګ وکړئ یا لږ تر لږه د دشمن څخه د خپلو ځانو خپلو مالو او خپلو کورو دفاع وکړئ. محترمو ورونو، څرنګه چې فتنه پای ته ورسېده نو زموږ ستاسې پاته قصه به په راتلونکې 18مه پته کې واورو انشاء الله تعالی. وما توفيقي إلا بالله وهو السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.